مولانا رومي او ځل لاټین راغسته دی څه شي راغسته دی د ورځې رڼا سره غرمه ده او لاټین هم راغسته دی او ګرځي څوک ته بابا څه کوي ویره زه یو انسان ګورم هغه وته لاټین هم راغسته دی او ورځ رڼا ده سره غرمه دي او ته وایې چې انسان ګورم داسې دي داسې دي داسې دي هغه ته دی انسان خو پکې ما ونه لیدو وی ولې داسې دي دا چې داسې دي داسې انسانان نه دي مولانا رومي ورته روغونته کې وی آکی میں بینی خلاف آدمن آکی میں بینی خلاف آدمن نیست آدم خلاف آدمن وی دا چې کم در تخکاری چې د انسانیت نا آوٹ روانی نو دا انسانان ندی د دی کسوڑی او شکلو ند انسانانو دی دا سوک غویان دی سدی غویان خو پیجنی گا او سوک خنزیران دی او سوک سپی دی او سوک خر دی کتوائی چه دا جیاس کی خطلی دی نو ویر جیاس کی اولی خر نزی سو نزی دا امریکی نخرن رازی سو وین دا سلورخ پو دا دوخ پو خو بلا ماش اللہ خلکه دا سلورخ پو خرو لی جاستا نخیزی دا سلورخ پو دا اسو دا دی پاسپورٹ نی دا دوبای والا خو بتاو ستا پتہ ہی کنے او دا سپو لی پاسپورٹو نا نہیں سو سپیم خیجی کتوائی چه پا پالنگ کے ناستے نولی که پالنگ کے سپے کے ناستے نو چه چل لے دا گوری صحیح خبر آمان قرآن کریم کی اولائک کل انعام امشتا او فمثلوه کمثل الکلب بکمشتا او کمثل الحمار یحمل اسفارا بکمشتا او کانهم حمر مستنفر بکمشتا آنو خبر دا سی دا جذبات و مذبات و ندا خصفا خبر دا مولانا رومی گرزی دا جز انسان کا تو انسان کا تو ہی ملاوی گی نا چاہتوی داولی ندی مولانا رومی و توی وی اگر بصورت آدمی انسان بودے گر بصورت آدمی انسان بودے احمد و ابا جال ہم یکسان بودے کپ شکل باندې انسانیت وے نبیا با نبی علیہ السلام و ابو جہل یو شانتیو دا انسانیت دا شکل نم ندے دا دا ظاہری کسوڑی نم ندے دا دا ظاہری غگونو او دا دا ظاہری پوزی دا دی نم ندے قرآن کریم یو سورت کی وئی لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم نوار پسی جخوئی ثم رددناہ اسفلا سافلین چکلا یو سڑے انسانیت کو نبی جنی نبی آغا لاندی دلاندوشی اللہ تعالی وی چیو اخیار سڑے وی در پا در گرزی کلی پا کلی گرزی خار پا خار گرزی ملک پا ملک گرزی یونیورسٹائی گوری کالجون گوری آکسپورٹ گوری سکولون گوری نہ چلو جی مدرسی گوری خانخاگانی گوری دا دید پارا چیز انسان گورما سا گورما انسان گورما نو اللہ تعالی زمانگ پلے جباندی ہوئی گویا کی گویا بانے کوئی گئی کنا فتوی نیری گویار گویا کی اللہ تعالی سکولونا چان کرل کالجونا چان کرل یونیورسٹائی چان کری دا قیسر مانائی چان کری دا قیسر پارلیمنٹی چان کر دا یونان سائنسی چان کر نا دا یہودیانو مولیانی چان کرل نا دا عیسائیانو پیران سکرل چان کرل پا عزائی کی انسان پا انسان خوگی دن کے اللہ سرا من لرن کے ملاو نشو کا ملاو شو
نو یو پا عربو کی او د مکی پا غر کی پا غار حرا کی اللہ تعالی تو امندلی ووجدکا ضالن نا دم راسان ٹکے نا دیں چھے تو ہوئے ووجدکا پا سالم دنیا کی بادشاہانو سیاسیانو ارنگ خلقو خو پہ انسانیت خوگیدن کے او اللہ سر من لرون کے بلو نو زوالن بانے پونش ہوئی گا نا چه دا اللہ پا مینہ کے رکو دی انسانیت پا در درمنو چه دی بسنگ سمیگی زوالن دانا ہے چه لار تی رکا شوی وا نا لار یہ کتلا فرق بانے پونش ہوئی یو سڑی اگنا لار رکا شنو پا سم لار پریدی و پا غلط لار روان شیدام زوال لے گنا خو بلی او سڑی دے پا چوک کے سر نیولے دے پا کم لار لار شما دنم رکا شوی دا خودے گوری دے طلب کے دے زوالن نبی علیہ السلام دا غار حرا پا غر کے ناستے سری نیول دے چھ دی انسانیت بسکی گی خپلو کم خوخی پا چڑو کئی دی پا یو بلو مقتدی او اللہ ام پریخے دے اللہ ام پریخے دے دمرت درد دے وسارا دمرت درد دے وسارا اللہ تعالی داغی درد بیان کی وَيَكَادُ زَيْتُهَا يَكَادُ زَيْتُهَا يُضِيءُ وَلَوْ لَمْ تَمْسَسْهُ نَارٌ قریب دا چه دا دلی دن احساس یو پروگرام جوڑ کروے او زن لے یو مشن چالو کروے چه انسانیت پاپ دی کامیابی گی او انسان باپ دی باندی اللہ سر ملاوی گی نو یاوی دزڑ درد شو نو قریب ہوا چیزان لے یو پروگرام سکڑوے خو اللہ رحمو کو نو دبرن یو پروگرام راگے نو نورن علا نورن علا اللہ تعالی داغی دنیا کایا پلٹ پلک وقت کی دا آدھا ان سجوڑ شو اخوانن سجوڑ شو رونا شو بالکل او اگا شفا حفرتن دا غین سجوڑ شو اگا دا دوزخ پا غاڑا چی اولارو نا غی تزیری رالل پا دنیا کی چی وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَ رضی اللہ عنہم ورضو رضی اللہ عنہم ورضو عنہ او دا سی حالات جوڑ شو چه دا اسمان نا دا جبریل پا ذریعہ بانے ابو بکر تا سلام رازی ابو بکر تا سرازی سلام رازی وی ابو بکر جبریل پتا بانے سلام ہوئی وی اللہ سمانی وی اللہ زمان نو مغستے دے نبی علیہ السلام وطوی اللہ سماک اللہ ستا نو مغستے دے پنم بانے یاد کڑے پنم بانے یاد کڑے دا انقلاب پس وجہ را دے دا دی انقلاب تاریخ سو نبی علیہ السلام پارٹی جوڑا کڑا اکثریت حاصل کو یہ رزمہ پر خبرو باہن سم خبرو کم سادہ دا مسلمانیں خبری دی کہ دا اللہ و دا اللہ دا رسول خبر دا اللہ حکمونو کی بس دا کامیابہ یقین غیر حکمونو کی ناکامہ یقین دا قیو خبر دا خود تلک سوچ کوا نبی علیہ السلام حکومت حاصل کو حکومت و تملاو شو اولی حکومت نے حاصل کرے حکومت قدرتی طور جوڑ شو قدرتی طور سے شو جوڑ شو نبی علیہ السلام سیاسی پارٹی نے جوڑا کری چرازی و اکثریت حاصلوں نبی علیہ السلام سرمایہ دارانہ کار نہ کرے نبی علیہ السلام لا چکمہ نسخہ ملاو شوا اکا نسخہ استعمال کرا حضرت حالی ذکر کئی وی اتر کر حرا سے سوئی قوم آیا ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا دا غاری حران را روان شو اوزان سرید نسخہ دا کیمیا راوڑا دا آغی نسخی دا کیمیا اولا نیٹا کے دے اقرا دا آغی اقرا تشریدہ بلغ
دا آغی اقرا تشریدا رتل دا آغی اقرا تشریدا ذکر بالقرآن دا آغی اقرا تشریدا ان اتلو القرآن دا آغی اقرا تشریدا هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا انما هو اله واحد فاعلم انه لا اله الا الله دا آغی اقرا تشریدا اتلو ما اوحی الیک دا آغی اقرا وضاحت وان اتلو القرآن دا آغی اقرا وضاحت ولو انهم اقاموا التوراة والانجیل وما انزل الیہم من ربهم دا آغی اقرا وضاحت فاحکم بینہم بما انزل اللہ دا آغی اقرا وضاحت افغیر اللہ ابتغی حکما وهو الذی انزل الیکم الکتاب مفصلا دا آغی اقرا وضاحت فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسهم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما دا آغی اقرا وضاحت ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئک هم الكافرون فاولئک هم الظالمون فاولئک هم الفاسقون دا آغی اقرا وضاحت افا حکم الجاہلیت یبغون آغا اقرا علم راوڑی چیارا دنیا کی جاہل لے او دنیا کی ناپویدہ خلق نپویگی نو زکا حالات خراب دی نو قرآن کریم دے انسانیت اصلاح پا علم باندھ کئی اولنے لفظ راوڑی پڑھو پڑھو اقرا مانا دا کرا نا اردو کی منگلہ اردو میں منچا پیم نرازی اقرا مانا پڑھو دیکھا اقرا مانا پڑھو پدی اسکولو نو باندھیں زمائی سورہ خیال لکلی پڑھو لکلی پڑھو لکلی کنا بس پڑھو خود دی پالا نگوری چی دی اقرا پسی سا پڑھو دی اقرا پسی اے بی سی ڈی دی اقرا پسی چی کمدنو رانا ٹگری نا رے اقرا پسی چی کمدنو دا بیالو چی دا اقرا پسی سشے دے تا وضاحت سوک نکلی وہی پڑھو بس اوی پڑھنا علاج ہے پڑھنا علاج ہے وہ یرا چی بس پڑھائی زیاد شی او لکا پڑھا خلق زیاد شی تا تا دا آغا وقت دا خلق سخ کاری دل اگئی جوڑی لکا پڑھا نو سو دا تاریخ تے تاریخو گورا خیر دے دا تاریخ عالمانو ذکر کری دی دا اے بی سی ڈی دا خود سر علم نہ دیں دا دو سوکی کی سالور ڈوڑا ہے پیازائی کی دگا ہوئی کنا دو سیوانی وطا خی بیا با دو سیوان نوری خی آپ علیہ وطا سالور جوڑ کری دا لکا علم دے یہ راو پا خدا دا تعلیم دے پا خدا یہ کی نو کا آگا کالجیان چا دا زمیدار کاکا خواتا تلیو وطاوی کاکاوی تاوی انگریزی بیلی دا انگریزی بیلی دا آگا تاوی انگریزی ستوئی دا سار چاہی سر خلق خوری کما خام ڈوڑای سر دست شد زمیدار آگا پس پوئی دا کنا آگا تاوی نا بابا دا سی لکلے شی دا سی اب بابام سادو آگا تاوی وی دا سی لکل خوزما خوئی لهم ورزی چی روانی پارٹ پانی دا کشانتی کگی وگی بیتیازی کئی دے تا تعلیم وی سلاسی بابا وی وی بگوید ہر کسے تعلیم کردم بگوید ہر کسے تعلیم کردم الف را راستو کجھر جیم کردم وی ار یوی چی ما تعلیم کردے وی تعلیمی سدے الف نیغ لکا جیم کوگ لکا دا تعلیم دے وی ما تعلیم کردے دی ترے تعلیم ہوئی نبی علیہ السلام تا اقرا ہوئی دا ہوئی چی دا وایا
پڑھو اقرا پبلک سکول او پاگی بانے دے پاس لکلی العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلمۃ، علم ہر مسلمان مرد اور عورت پر فرض ہے. او بیا زمونږ عجیبه مونږ پښتانه نه یو، مونږ ډیر سادهګان یو کنه. یا الله زماره په توبو توبه مونږ ته چا قرآن او حدیث وي مونږ خو توبه خدای توبه مړیږو بیا. انو مونږ سوایو وای دا زوی باندې مې لسم پاس کا کنه، چې په لور مې نه پاس کړه نو غاړه به مې نیولې شي غاړه. او الله برانه تپوس کوي چې په دې لور دی ولې لسم نو پاس کړي. زه په دې باندې مخامخه یاره دا قرآن مجید مې مخې ته دی، بې ادبي د لوی عالمان ناست دي، خاص ما ته وایي چې ته واوره زه ورته اورم. هسې یو تپوس دی لوی د جذباتو خبره نه ده، په جومات خانه کې ناست یم. قسم به درته هم یو وخورم د تاکید دپاره، کله کله الله هم قسم خوړلی که نه، چې قسم په خدای تعالی دی دا قرآن مې مخې ته دی. که په نارینه باندې سکولونه وای او په جنۍ باندې سکولونه وای نو په خدای مې دې قسم که د الله نه په قیامت کې د دې تپوس وکړي. ښه دا یاد لره، دا بېغمه اوسېږه، دا زما سر لولا صحیح ده کنه څه مسله خو نشته. قسم دې کده نه څوک تپوس دا قرآن مجید دی ونه وي، دا اقرا دی ونه وي، ماشوم ته خپل بچی ته دی د دې قرآن عقیده ونه ښودله، د دې قرآن عمل ونه ښودو، د دې قرآن اخلاق ونه ښودل. دا قرآن چې کم پیغمبر راوړی د هغې پیغمبر محبت ته ورته ونه ښو. د الله قرآن مخې ته چې د قیامت پر ورځ به دنه دا بچی هم تپوس کوي او الله به دنه هم تپوس کوي، الله به دنه هم تپوس کوي. موږ په یو طرف جوتی یو، بس یو طرف هم راغسته دی لخته سار راغسته را کنډک سکول ته بوزه او کنډک سکول نه مازدیګر راواله ماسپښین. او د الله کتاب موږ دقه شانته پرېښودلی دی. پیغمبر علیه الصلاة والسلام چې غار حرا کې د دنیا د بدلون دپاره د دنیا تقدیر په کومه نسخه باندې بدلېده هغه په اقرا بدل شوی دی. ما وی تاریخ وګوره، دا تعلیم نه دی. تعلیم او علم نظریه جوړولو ته ویل کېږي، فکر جوړولو ته ویل کېږي. د نبی علیہ السلام نه رستو دی په چیلنج سره څوک یو ساینسدان وښیي او څوک دی یو دانشور وښیي، څوک دی یو فلسفي وښیي چې هغه یوه نظریه جوړه کړې وي د انسانیت د کامیابۍ لپاره. ځان د قرآن نه خلاف خیر دی، د قرآن په دشمنۍ کې جوړه کړي، خو نر دي شي ودې ښیي. د دنیا د ټولو نه ترقي یافته نظام نن سبا هغه جمهوریت دیموکراسي ده، دا په یونان کې جوړه شوې ده او د نبی علیہ السلام نه تقریبا 600 کاله مخکې. دا د نننی وخت پیداوار نه دی، دا نن نه ده جوړه شوې. د روس نظام چې کم دی نن چې روس کې کم دی او به برید ته وایي بالشویک، برید ته وایي کارل مارکس په برید ته وکړي دي، لینن او مارکس په برید ته وکړي دي. دا د لینن او د مارکس پلی، دا د مصدق فلسفه ده د نبی علیہ السلام نه 200 کاله مخکینه تیر شوی دی. د صرف په انګلیش کې کړه او چاپ کتاب یې ولیکو په کمپیوټر یې ولیکله. دا د مصدق فلسفه ده. بودان چې دي هغه چې کمونه یو نظریه پیش کوي دا د بودانو خپله ده، دا د معنی فلسفه ده او معنی د نبی علیہ السلام نه 1.5 کاله مخکې تیر شوی دی. عالمان ذکر کوي چې د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دور دا د انسانیت د مزغو د ترقی یافته دور حسابي، چې د انسانیت مازغه په دغه وخت کې بالکل انتهایی په عروج باندې او د نبی علیہ السلام نه رستو په کتر روان دي، په کتر روان دي. دغه وخت انتهایی د ترقی او هغه نظریات پیش کول، فکرونه پیش کول، سوچونه کول د دې لپاره چې دا انسانان به په امن کېږي څنګه او دوی به کامیابیږي څنګه هم په دنیا کې هم په آخرت کې. خو چا سره هیڅ پروګرام نو. قرآن کریم داسې ښکلی لنډ ذکر کړي دي یو ځای وَإِلَمْ يَكُنِ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْ أَهْلِ الْكِتَابِ وَالْمُشْرِكِينَ
منفکین حتی تاتیہم البینہ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرہ فیہا کتب قیمہ. مشرکانو او اهل کتاب تعلیم یافته د هغه دور هغه په هغه خپل کفریه خبره کې شکی کېدل ومنه سبنه کېدل شکی کېدل ومنه منفکین مترددین شکی کېدل پکې ومنه تر څو پورې چې پیغمبر نو راغله چې پیغمبر رالل نو په خپل کې شکی شو چې لکه دا شیخ مونږ ناروا کو جوړي ګینه هغه خود دین په نیت باندې کو هغه د کفر او د شرک نه لري کېدل تر څو چې پیغمبر راغله پیغمبر چې راغی نو الله چې کمنو کامیابی قانون راغی کامیابی قانون الله راغی. قرآن کریم بل ځای کې ذکر کوي په مختصر الفاظ باندې الله تعالی د دنیا حال ذکر کوي ورسره د پیغمبر حال ذکر کوي چې خلق په سال کیو او خلقو کوششونه کول ولو ان اوس دا ورپسې چې د ثواب نه پته نه لګي کنه ولو ان قرانا سيرت به الجبال او قطعت به الارض او كلم به الموتى ولو ان قرانا داسیو تحریک داسیو نظام داسیو پروگرام چاغات د غرونو غونتی زړونه نرم کی او هغه مړه احساسات بیدار کی او هغه په د اربونو د کربونو او د صدو فاصله د صدو او د سلو کلونو فاصله په دوو دهایانو کې سر ته ورسئ پوه نه شو داسې یو پروګرام چې هغه کلک زړونه د غرونو غوندې زړونه د عمر غوندې زړه د چا غوندې چې یوې جینۍ پې وویل یوې مسلمانې جینۍ وویل چې د خطاب خر به ایمان راوړي خو د خطاب زوی ایمان نه راوړي داسې د کلکو زړونو والا او مړو احساسات والا او دومره عظیمه دنیا روانه دنیا په چکړو کې پرته دنیا په تیارو کې پرته دنیا چې هر یو هوښیار دا ویل چې په دې محنت شروع شي نو 300 کاله کې به ځای راشي چا تخمینه پیش کولا چې یاره 500 سال کې به ځای راشي مونږ خو 75 سال کې بالغان نشو یو لوټو میجاد کیلا هغه کوششونه کول چې صدو کې بادا پلیتای پاکیږي سو کې صدو کې سکی صدو کې خو او قطعت به الارض شغلوی لوی فاصلی هغه په دوو صدو کې نه په دوو دهایانو کې محمد رسول الله توې کړی په دوو دهایانو کې شل کال کې د دنیا رنگ بدل شو او د دنیا مشن بدل شو دا په کم پروگرام باندې دا په سبانی جو خود نہ تیرا پر دوسروں کے راہی بن گئے جو خود نہ تیرا پر دوسروں کے راہی بن گئے کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا آغا کم یو پروگرامو راشا آغا وقت دیو گورا او نننے وقت دیو گورا لگونتا کی تلک الایامو نو داولوها بین الناس نند ملک حاکمان یو بل پا لوٹو باندی اولی سبحان اللہ قسم دے
چې لکه سړی شرمیږي چې د انډیا خبرونه واوري کنه نو سړی وي چې د ازمکه کولاو شي زبه کې دن نه لاړې یقیني خبره ده د شرم حالات دي چې د ملک لیډران په یو بل پسې داسې لګیا دي بیا د بی دي مافي لکه د کوترو لکه د چا د کوترو او په ډوډۍ پسې خلک داسې ولاړ دي په کتارونو پسې په وړو پسې خلک ولاړ دي د یو بل سره مشتو غریبان دي دنیا کې نن حیا محفوظه ده مال محفوظ دی سر محفوظ دی ایمان او دین محفوظ دی عقل محفوظ دی نه نن راشه ټول نسخې خلکو استعمال کړي جمهوریت خلکو استعمال کو 75 سال پاکستان له جمهوریت څه ورکړل څه ورکړل د بے حیايۍ نه او د شرم نه علاوه ولا څه ورکړل او چې څومره زیاتیږي نو دومره بدرنګي زیاتیږي امام مالک رحم الله تعالی فرمایلیو لا يصلح آخر هذه الامه الا بما صلح به اولها لن يصلح آخر هذه الامه الا بما صلح به اولها د دې امت اولنی چې په کم تحریک سم شویو په اک تحریک په دا امت رستنی سمیږي هغه په قران سم شویو اتر کر ہیرا سے سوئی قوم آیا ایک نسخہ کیمیا ساتنا آغا نسخہ دا کیمیا آغا اقرأ وا پڑھو خو پڑھو پسی سو بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم دی آیاتونو کی اقرا سوزل دے قرآن کریم ابتدا کی ویل چه دو سیزونا پی جندل غواړي دعا پڑھو یو بسم ربکا خپل رب او پی جانا دویم اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم انسان ځان او پیجانا یو قرآن دو علمونه خی یو علم الله او پیجانا دویم علم انسان ځان او پیجانا اللہ سوک دے رب دیسا دے الستو بربکم قالو بالا رب او پی جانا تر رب تش ڈوڑے ورکا ان کی دوائی تو قرآن پا حوالا رب او پی جانا اللہ او پی جانا سو کو پی جانا سو کو پی جانا یا اللہ توبہ اسے ہوتا پوس کو ما جمعہ تا خوبا چتا کلا کلا زی کنا او دا تپوس بم تاسو د استاجی نه کړی چې استاجی مالا پلار نو میخو پلان کې ګولو انو زما د دینوم سمانه تپوس خلک کوي کنه کوي یا وای یار دی زویل نوم دم به کړ ګولو انو دا نوم استاجی څنګه لري او دې معنی څنګه را تپوس کله کوي کنه کوي اس یو بل خبره کومه دا سوره په موږ د خیره سره بانګونه اوریدلی او منزونه وکړي صحیح ده کنه شپېته کاله 50 کاله 40 کاله مختلف ماډل ملاويږي صحیح ده کنه خو یو تاسو کوم یو تاسو چرته دا زحمت هم کړی دی چې موږ چې کوم خدای ته سجده لګو دا غنوم الله دی د دې الله څه مطلب دی چې ته ویلی دی یاره بختور به که تاسو ویلی ما نه خدا ګناه شوی دی ما نه دی ویلی چې ته ویلی دی تاسو چې زمونږ دا الله مونږ وایو الله اکبر مونږ وایو مونږ کې وایو الله اکبر
کلمه کی وایو لا اله الا الله نموز نرست وایو سبحان الله الحمدلله الله اکبر دا وایو او قرآن کریم وای چې اذا ذکر الله وجلت قلوبهم چې کله د دې په مخ کې الله ویل شي نو په درا پاندې راشي راغله د په موږ را پاندې ولی من الله نه پیژنو کرامه من نه پیژندلې نه پیژندلې او ځان پیژندلې من ځان ته پرې تور وایو کيونو سیما من ځان ته په دنیا کې سپر پاور وایو الله وی انی جاعل فی الارض خلیفہ تپلار نی اڈر منون کے اڈر بمانی قانون با جوڑائے نا قانون با چلائے تا قانون چلولو لراغلے حکمران او بادشاہ صرف سوکتے اللہ دے اقبال وی سروری زیبا فقط اس ذات بے ہم تاکو ہے سروری زیبا فقط اس ذات بے ہم تاکو ہے ایک وہی ہے حکمراں باقی بتان آزری بادشاہ اللہ دے اللہ مقابلہ کی چه سوک سوک بادشاہ منی اگر دا آزر بت دے ابراہیم تبر والا بکار دے اگر دا آزر بت دے اللہ پی جانا اوزانو پی جانا دا قرآن کریم پرانا کی دا قرآن کریم پرانا کی دی زانو پی جند او اللہ دیو پی جند اس پستا دا قرآن کریم سرا وصل راشی دا قرآن کریم با پخپل زندگائی کے راولی پخپل جوان کے بے راولی او دا برکتونو او دا رحمتونو اصل لے چه کل قرآن کریم خواتشوی دا طول دنیا با تا خواتشوی دا طول دنیا اللہ دیل جوڑا کردی دا چه زما قانون پا دی دنیا جاری شی دا اللہ دیل جوڑا کردی دا دا ازمکا اسمانونا دا پرندی چرندی دریابونا انسانان دا طول اللہ دیل پیدا کردی دی چه زما حکومت کارشی او زما حکومت تشریعی دا پا دنیا بانی جاری شی چه کلا تا دا اللہ قانون للاس ورلو دا طول دنیا بستا مرست شروع کی تردی چه فرشتی با دعاگانی شروع کی فرشتی با دعاگانی شروع کی نا یواز فرشتی نا حتی النملت فی جحرها و حتی الحیتان فی الماء تردی چه میگان با پسوڑو کی او میان با پوبو کی ستا دا پارا دعاگانی غواری او زانی با پجالو کی ستا دا پارا دعاگانی غواری خو چه کل تا اکڑل سو چه تا دی زائل رالی دی زائل سو شوی چه دی زائل رالی دا دنیا اللہ دیل پیدا کردی دا چه پا دی بانی اللہ دا کتاب دا قرآن کریم جاری شی او دا دی حکومت پیراشی دا دی سا پیراشی حکومت پیراشی دا اللہ دیل پیدا کردی دا طول دنیا دا اللہ دیل پیدا کردی دا طول دنیا دا دی کتاب خدمت کی نو قرآن کریم دا علوی مضمون دے قرآن کے چکلا انسان اللہ لراشی او انسان قرآن لراشی نو دا دنیا دا دخ پو لراشی او چکلا دے دا دین تختی نو بیا دنیا دا دن تختی بیا دنیا دا دن تختی قرآن کریم دیرو زائنو کی دیتا اشارہ کردی دا یو دا آیات کریمہ وی وَلَوْ أَنَّهُمْ اقاموا التوراة والانجیل وما انزل الیہم من ربهم کدی دا اللہ حکومت نافذ کی دا اللہ حکومت راولی نو لأکلوا من فوقهم ومن تحت ارجلهم بر کائنات او خط کائنات اغبا اللہ دل خادم کی اغبا دا نوکران شی فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا
وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضلا ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم برکات من السماء والارض. چکل انسان قرآن کریم لراشی وی میں جب کہتا ہوں اللہ میرا حال دیکھ اوپر سے صدا آتی ہے اپنا نام اعمال دیکھ. تا دا برن کتن صدا لی گلی دی چه قرآن کریم پا ملک جاری شو دا انسانانو پا جون کے راگے دا انسانانو دا طول کائنات دا با دا خدمت کی دا طول نعمتونا او برکتونا و پا دا پسیر آروانی رونو نن کمنگ پریشانیو زمنگ حالات خراب دی 75 سالو شو چه منگ اللہ سر دوکا کو منگ ملک ازاد کردیں دا اللہ دا قانون دا پارا او ترو سپاگی کی جمہوری نظام دی ترو سپاگی کی جمہوری نظام دی او دا لارڈ میں کالا دستور دے رونو منگ لأول منگ نظامون نشو بدلولے البته منگ زانون بدلولے شو ٹھیک دا کنا نظامون اگا چه کمدنو پا محنت پانے بدلی گی آگا محنتون زمنگ وس ندے خو منگ زانون بدلولے شو زانون بدلول دادی چه دا اللہ و دا قرآن خلاف چه کم قانون دے داغی قانون نمنگ بائیکاٹو داغی قانون نمنگ بائیکاٹو دا اللہ دا حکم خلاف دا پیغمبر دا طریقی خلاف چه کم سیاست تے پاگی کی کامیابی نشتا پاگی کی ناکامی دا کامیابی دا کا ناکامی دا منگ چه ہر کلا دا کلمہ وائلا چه لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ منگ اللہ سر وعدہ اکڑا چه ستا حکمنا بمنو او ستا دا پیغمبر پا طریقو دا لاندے بستے رو جوان تے رو او منگ دورا محنتو کو چه زمنگ دا یقین راشی چه دا اللہ حکمونو کی او دا نبی علیہ السلام طریقو کی دا کامیابی یقین او پا غیرو طریقو کی ناکامی یقین دا زمنگ پزرونو کی راشی دا غیر طریقی با کمینو پا غیرو طریقو کی دا ناکامی یقین دا زمنگ ملکی چه کم سیاست کی گی او کم جمہوریت روان دے دا غیر شرعی دے دا دا نبی علیہ السلام طریقہ ندا پدی کی کامیابی نشتا پدی کی کامیابی نشتا کم از کم زان خو بدلولے شکنا نور نشی کولے نو پخپل زان دا گنانا نشی بچ کولے پخپل غم کی پخپل خادای کی پخپل اجرا کی دا اللہ رب العزت خلاف کارونا مکوا دا اللہ رب العزت دا خلاف دا کارونا بائیکاٹو قرآن نبی علیہ السلام ہوئی اقرأوا القرآن واتبعوا غرائبه قرآن کریم وائی او دا قرآن کریم پا ناشناو حکمونو پسیزئی وغرائبه حدوده او دا قرآن کریم ناشنا حکمونا داغی سیاسی احکامات تی نو آغا سیاسی حکمونا آغا فرائض چا اللہ کم مقرر کردی دی داغینا اوڑی ما کم از کم دانش عملی کولے نو دا غیر اگا خما عملی کاو کانا مرا داغینا خبائیکاتو کا رونو دا قرآن کریم دا حق تے پا منگا و تاسو باندی چه من قرآن کریم نزان خبر کو او قرآن کریم من پخپل زندگای کراولو دا ختمونا دا محنتونا دا دی دا پار دی چه زمنگا استاسو پا زندگو کی قرآن کریم راشی استازانو شیوخو حضرت شیخ القرآن رحمه اللہ تعالی دا غی ملگرو اغی چه قرآن کریم خوراو دا غی میشن داو چه عقیده با دا قرآنی عمل با دا قرآنی اخلاق با دا قرآنی او قانون با دا قرآن کریمی قانون با دا قرآن کریمی چه زمان طول زندگی اگر دا قرآن کریم دا سوری دا لاندی وی اگر قرآن کریم دا احکاماتو دا لاندی وی اللہ تعالی دی منگل دا صحیح عمل کو توفیق را کی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.